زوستاسو د لاسونو په پړقه کې یو شاعر راغواړم دلته. فیاض ظفر صاحب چې هغه جرنلسټ سینیئر جرنلسټ اپریس کلب سوات. په سینګار پوه ده خو پت د غریبۍ هم پالي. په سینګار پوه ده خو پت د غریبۍ هم پالي. لور راته چرته د چارګل او د فیزوان ونې. لالیا بیرته خپل وطن ته راشه. لالیا بیرته خپل وطن ته راشه. دلته اوس ډېرې خوشحالیانې دي، ډېرې د امن رڼاګانې دي، په مخ د هر چا خنداګانې دي، پکې د ژوند سخت کلاګانې دي، خایسته د پیغلو اداګانې دي، د وړو شور او جلاګانې دي. لالیا بیرته خپل وطن ته راشه. دلته اوس ډېرې خوشحالیانې دي. او دلته اوس هغه طالبان نشته، هغه ناترسه ظالمان نشته، د دې وطن هغه داران نشته، د انسانانو قصابان نشته، د دې سکولونو دشمنان نشته. دلته اوس هغه ګڼکپان نشته. دلته اوس هغه طالبان نشته، هغه ناترسه ظالمان نشته، د دې وطن دا غداران نشته. دلته اوس هغه ګڼکپان نشته. لالیه بیرته خپل وطن ته راشه. دلته اوس ډېرې خوشحالیانې دي. او سپرلی راغلی دی، ګلونه ډېر دي. سپرلی راغلی دی، ګلونه ډېر دي. شړشم دي زیړ او چمنونه ډېر دي. د دوو مینو محفلونه ډېر دي. زیړ مازیګر دی، دیدنونه ډېر دي. زیړ مازیګر دی، دیدنونه ډېر دي. د ډک جامونو خو سورونه ډېر دي. لالیا بیرته خپل وطن ته راشه. دلته اوس ډېرې خوشحالیانې دي. مهرباني. روغانی صاحب خیریت بند دی. او کراغلی زړه به دا زما ټکور شي. کراغلی زړه به دا زما ټکور شي. بغیر مرهم نه به زړګی مې جوړ شي. په لمبو سوی دا بدن به سوړ شي. په دیدن ستا به دا نظر مې موړ شي. د نورو ښکلو نه به زړه مې تور شي. فیاض ظفر به چرته خپل پکور شي. لالیا بیرته خپل وطن ته راشه. دلته اوس ډېرې خوشحالیانې دي. زه خپل یو داسې دروند مشر چې دا غوی په وجه باندې کوم ټول دلته ناس یو دا محفل ده، نو باید چې دا پروګرام به مونږ نو منعقد کړی، دا به نو ورن شوی. په دې کې چې کومې هلې ځلې او کوم لاتړ زموږ سره کړی دی عثمان الاسیار صاحب، نو زه خو یې د شاعر په حیثیت باندې راغواړم په دې او هایکو باندې. دا زړه مې ډېر پسې دغه دغه و، دا زړه مې ډېر پسې دغه دغه و. بیګا چې بیا راته دغه وویل، دا زړه مې بیا پسې دغه دغه شو. پرون مې د بوډۍ پټال ځنګل په اسمانونو، پرون مې د بوډۍ پټال ځنګل په اسمانونو، پرون مې د درخو په غاړه هار او د لالونو، پرون مې د چینې په غاړه مست د نازونو. نن پیغلې در په در شوې په سهارا دي کې د غرونو، او پرون لولکۍ دلته ګډېدې په چینارونو. نن هر طرف ته بلې دي لمبې په چینارونو. دویم بندې وږمې به راخورې وې د سندرو د سازونو، فضا به سندری زوا، خندا به و د جونو، سیندونه په غورځنګ و په مستۍ و په موجونو، بس شور به د بنګړو و لوپټې وې د رنګونو، پرون به د اسمان په مخ برېښنا و د خالونو، او نن هر طرف ته بلې دي لمبې په چینارونو. منصور په سور تنور کې د وختونو لمبه کېږي، منصور په سور تنور کې د وختونو لمبه کېږي، په تند د تنور په دغه نور کله سړېږي. مرای ته د پنکار مې کې زندۍ دي د وختونو، اورونه مې بلیږي په گلشن کې په ګلونو، سوزیږي مې احساس په سرو لمبو په انګارونو. نن هر طرف ته بلې دي لمبې په چینارونو. بل بندې نن دلته د مارغانو په آواز باندې بندیز دی، چې کله په ساز پابندي لګېدلې وه او ورسره په سندرغاړي. نن دلته د مارغانو په آواز باندې بندیز دی، نندلته د مین په راز او نیاز باندې بندیز دی. نغمه د مینې مه وایا په ساز باندې بندیز دی. رباب په کاڼو ولي په آواز باندې بندیز دی. دا څنګه تماشه ده نن د مینې په دارونو، او نن هر طرف ته بلې دي لمبې په چینارونو. اخیری بند دی قدغن دی په چمن کې نور بنس پړي ګولونه، قدغن دی په چمن کې نور به نس پړي ګلونه، خندا به نوره نه کوي په سترګو کې رقصونه. د وخت د بادارانو د خولې دغه نغاره ده، چې نور به د منزل په لورې نږدی قدمونه. خو مونږ تل بلې ساتلې دي ډیوې د ارمانونو،
پرون لو لکای دلته گډی دی په چینارو مننه لاول بزو خبرو کوم زمونږ شاعران خو خوده وړه جنتونو کې زه خو ملندغه تل بر یو زګه دی واقع کې مشاعره نو کله چې زمونږ د شاعران لرو هغه خو لاول یو بل په نسوارو باندې وشته لوري مونږ ټول به ساګو به دا نو هغه کو سید مې تاسو یاره صدقه زما خوده باندې قسم ده کې ستام مره کې ما جھاړه خخ نه کوز ستا فلر کې نیم پیدا تاسو زمونږ نه غواره کې خلګ راغله د دلته کې امون باندې خبره دا سوګړه ده خیر داغه قصدر چې کمره غوږه صدر صاحب دا خو سبل نو چلل نه وي زموږ سره ډیر تازيبي سره ده تاسو سورج تاسو پوردو کې شعر وای هغه چې راغه زما منګور کې کوم خلک چې راغله هغه کې سلام دې نورو کې زما سره غم خادي دا سنشته جمعه ته مونږه سلام وعليكم السلام هغه چې کله شعر شروع کړو دا شعر چې څنګه وي خودي کو گھر بلند اتنا کې هر تقدیر سے پہلا خودے کو گھر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلا کہ خودے بگ بندے سے خود پوچھی جتنا چی شکڑل تھا میں لگا خودے کو گھر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلا کہ خدا بندی سے خود پوچھی جتنا چی شکڑل تھا دا زموږ یو مالک یو خزه د خو زما د په خدای قسم نه دا غیر تاسو زو اوریجنل اواز کوم دا نه بوډی دا نن یو سلو پنځه ورځې مخ کې دا غیر هغه ونګور هغه دا ډېر یو خص کې دي نه از هغه کور ته چې په دې کوڅه کې روانم ما به دا ولې دغه خدای تعالی دې دا غیر کې دا لو لو دا دې دا را پسې شي شهر واسته دې دا هغه خزه وای ما یې دا ولې یو خو د زامنو د تنشو مد مور دون د داري زامن دي پیاله ماتي کی نه نه غري په غار میچاز وته دا وته سنده وي ما به تا غختنه یو دا به زمنګ قسمتي وي خدا ی دی ګل وطن تا هي خدا ی دی ګل وطن تا چاراولل اے زما دا امن کورتا جنگو نچاراولل موری پچغو جانی چی می ارمان رانغے اے ملال جانی بائی چی می جانان رانغے شپا پاوتو تیر شوا دور او مر جان رانغے اے منا لجاڑی بائی چھین جانا اندران غے بارود لکنی راغل یہ بارود لکنی راغل بمون چارا اوڑل اے زمادہ امن پورتا جنگو نچارا اوڑل یہ خدا یا دی گل وطن تا اے خدا یا دی گل وطن تا اور نہ چاراولل اے زما دا امن کرتا جنگ نہ چاراولل